bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum welcome to home biology kmu khaybar medical university chi kamada no paghi ki se diplomi di da ghi admission chi di aga shuru shwi di akami diplomi di aga ta ta khema padi ki kam admission notice chi de na aga mung sara 2023 ta par chi kam diploma shuru shwi di khuda diploma de kmu pakham college ki shuru shwi di دا زمونږ سره د پېښور انسټیټیوټ آف کارډیالوجی یاد ساتئ پېښور انسټیټیوټ دی د پی آی سی وی په دې کې ایډمیشن شروع شوی دی د کارډیالوجی سره چې کومې ډیپلومې دي په دې کې اولنې ډیپلوما چې دا هغه زمونږ سره دا ډیپلوما ان پریونټیو کارډیالوجی که څوک په دې کې ایډمیشن اخیستل غواړي نو په دې ډیپلوما کې ایډمیشن شروع شوی دی دا غې نه علاوه دویم ډیپلوما زمونږ سره دا چې هغه ته ویل کېږي ډیپلوما ان کارډیاک ریهیبلیټیشن ٹھیک شو دت وہ ڈپلومی دی ڈپلوما ان پریونٹیو کارڈیالوجی او بلا دا ڈپلوما ان کارڈیاک ریہیبلیٹیشن کبدی کی سو کے ایڈمیشن اغستل غواڑی نو دیسی چل بو گئی دا کم ویب سائٹ چے پی جی ایڈمیشنز ڈاٹ کے ایم یو ڈاٹ ای ڈی یو ڈاٹ پی کے دی ویب سائٹ تے بلاڑ شے پدی کی خپل پروفائل وغیرہ ہر سب جوڑ کے ان لائن پام وغیرہ چے دا بچا مکے ٹھیک دا تا سر وس سونا ٹیم دے یاد ساتئی کدی ڈپلوماز کی تا سو ایڈمیشن اغستل غواڑی نو د 16 اکتوبر پورې تاسو په دې کې داخله چي د اغستې شي چې 16 اکتوبر پورې تاسو پارمونه وغیرہ دا جمع کړئ نو بیا به تاسو ته په 23 اکتوبر باندې چې د چا ایډمیشن ممکن نه نو په 23 اکتوبر به تاسو ته هغه میرټ لیست چي د هغه به ته ولګي چې کله تاسو د میرټ لیست ولګي نو بیا به تاسو ټیسټ او انټرویو وي ټیسټ او انټرویو تاسو په یو تاریخ باندې په 31 اکتوبر باندې او په هغه ټیسټ انټرویو چې تاسو شي نو بیا به نومبر کې به تاسو ته چې دی ریزلټ پته ته وایي بیا به بل لیست په ولګي پکې چې د چا ایډمیشن شوی نو هغه به چې دی بیا پیسونه وغیرہ چې دی هغه به جمع کړي نو څوک ایډمیشن اخیستل غواړي نو دا دوه ډیپلومې دي په دې کې ځنه ایډمیشن والی چې ټیم چې دی هغه درنه لاړ شي. تھینک یو ډیر مننه.